دویم مسئله دا راوڑی دا وی کافرو تا یا کافرانو تا خیری دا حلاکت کول جایز دی کافرانو تا خیری کول سی دی جایز دی زبتی اسو مسئله بیان کم خدا اگر مسئلون مخ کی یا دا مسئله باول بیان کم بیا برا دلیل راو دلتی اسو خبر یادی ساتی یوا کافرانو تا که خیری که نو عامی خیری بکے لکه کافر خاص کول نشی چلو که مثال کہتے رہے چھے پلانی بانی دید اللہ لعنتی پلانی کافر بانی ذکر چھے لعنت ستا ہوئی تیو سڑے دا اللہ دا رحمت نلری کیا او اس پتہ نلگی چھے دی سڑی خاتمہ اس باندی کی لکہ اس تیلے کافر نو مالی چھے اگر پلانی کافر بانی دید اللہ لعنتی خاص کے نو سب پتہ لگی چھے دے کیلی چھے پہ اسلام بانی مرشی نو تسن دا خبر رکھے نو کچر تا خیرے کے نو خیرے بسن کے عامی بکے یو دا مسئلہ یادک دوی ما دا خبر یادک دیسی خیرے نیشی کولے او دا زیادے دے چی تدا ہوئے چی یا اللہ دا زمکی پا دی مخ چی سمر کافران دی طول خطا دا تا گرہ نادیر فائدو بیانو تا سبدا چتا نہیں ہو ری دی لکو جو سڑو ما تو دی کسی دی تا کافران بایندی رسو جی گرہ دی اولا خون بدو کی جرا باز بیلتیان زمان دی دا گنا کلیب جوڑ کی وجی دی دا کافران و ملگر دا وجی کافران دا پارا دیس خیرے مکو زید دا گئی وجی ذکر کو تا دیسی نیشی ویلے یا زیادے دے کتا دیسی ویلے چی یا اللہ دا زمکی پا دی مخبانی کافر مپاتے کو سنگ زیادے دے وجی دا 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 رب العالمین دا حکمت تا و پا تقدیر کی لی کلی دی چی پا دی زمکا من دی با مسلمان ہومی و کافر بمی پا دی دنیا کی با کفر ہومی او اسلام بمی ایمان بمی منافقت بمی علا دا امتحان پتا لگی دا نیشی که دے او دا اللہ دا حکمت خلاف دا چی دا زمکی پا دی مختی صرف مسلمانان گرسی اوان پا دی مسئلہ پوشوی دا سو دا نیشی که دے بیا زمان استاد ایمان سب پتا لگی کافر بمی مسلمان بمی منافق بمی مؤمن بمی مصیبتون بمی ابلیس بمی شیطان بمی فتنی بمی دمتوب بمی سود بمی حرام بمی دینداری بمی اس دیزی که پتا لگی چی دیندار سوکتی اس کے زمان پا دی بدنونو کی شہوت نئے لکہ اللہ زمان پا دی بدن کی شہوت نئے پیدا کرے سنگ چی دا ملائکو با بدن کی نشتی کچر تا زمان پا دی بدن کی دا شہوت نئے نو بیا پا منگ کی دا چا سنگ پتا لگی دا چی سوک پل شہوت کانٹرول ہو لیشی و سوک نیشی کانٹرول ہو بیا پتا لگی دا لکہ دیو زنانت تصویر یا پیلم یا بل سدیسی کار دا شہوت اگی اس رڑے کئی او دید اللہ نگیری او شہوتی شتی دلتا دی ایمان پتا رکی خو شہوت نیشتی خو دیکھو بلازم دا کار بیان نکی بے کولی نیشتی زکی جلتا شہوت نیشتی پوشوی بدے مسئلہ نو دیسی ویل چی یا اللہ کافران طول ختم کا دا زیادتے دے دا سدے زیادتے دے او کی دیشی اللہ خوی کولیشی مگدانو چی اللہ نیشی کولی خو آیت دا اللہ طریقہ دا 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 طریقہ دا غنی اس کے تازو کی سب دیسی تیز ذہن والے اس سویم چی چی دوی چی نوح علیہ السلام چی کمی خیرے کڑے وی او اگر دویی چی سورت نوح کشتی پن یو کم دیر شمسی پارک چی لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا یا اللہ پا دی زمکہ بندی یو کافر امہ پریدا نبی او سر دو چی نوح علیہ السلام خدا خیرے کڑی تسنگا وی چی دیسی مکہ وی جواب دارے چھے نوح علیہ السلام تا اللہ ویلو ویدہ کم کافران چھے پاتیر دو ایمان نرہوڑی دو ایمان نرہوڑی ناگوی چھے اللہ ایمان نرہوڑی نبیہ ختم کنو بیا بکی سخیر جا خوشی کم کافران دی منگ تسب پترے چھے سوک بکی ایمان نرہوڑی و سوک نرہوڑی کنا اولی کافران ایمان نرہوڑی روزا نرہوڑی پس سونو کافران الحمدللہ اسلام کرانا نوزی نو منگ تا خدا پتہ نشتی چھے دوی پا کفر مری او کہ دوی پا اسلام بانی مری پوشوی با دی مسئلہ کی اس رازو دلیل لہ چی کافرانو تا خیری کول جائز دی جملتن لکہ یو کس تا ٹارگیٹ کولی نیشی الا دا چی اگر کس مسلمانانو تا نقصان رسی تکلیف رسی معلومی با دی باندی بیات خاص آگیا داولیش حدیث راوڑ دی یا دلیل راوڑ دی امام بخاری روایت تی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خیری کڑی وی قریش ہوتا مشرکان دا قریشی کڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر تنکو گا وی اللہم اعنی بسبع کسبع یوسف اے اللہ زمان مرستو کا
په وکاله قحط باندې په شان د وو کلونو د یوسف علیه السلام یې سمته په شان د وو کلونو د یوسف علیه السلام یوسف علیه السلام په وخت کې قحط راغلی کو وکاله نو یا الله په قریشو باندې داسې قحط راولی لکه څنګه چې په هغه وخت کې راغلی او بیا دا قحط راغلی سیرت کې موږ تذکره هم کړی تر دې چې بیا به مردارې خوړې ګندونه به یې د لارو نه راوچتول هغه به یې خوړ داسې قحط به الله راوست اللهم عليك بأبي جهل او دائم ويجي اي لا ابو جهل تباكا اشكر ابو جهل ولياتكم زرري وركو دي اغ كافر دي تي دي ميشي دي اسلام بمقابله كي ولا نم ولا واغس يا لا ابو جهل تباك مسبدي مساله بو شوي كنا دريم مساله وي کافرانو د پاره د هدایت دعا غوښتل جایز دي یعنی ته داسې ویلی شي چې یا الله کافرانو ته څه وکړه هدایت وکړه دا بلو زمان یو کس ته پوس کړه رابطې کړې وي چې داسې ویل جایز دي که نه چې یا الله دغه پلانی کافر ته یا کافرانو ته هدایت وکړه ولې نه دي جایز یعنی ګوره د کافرانو سره چې زمونږ کومه ورانه ده د څه د لاسه ورانه ده د الله د پاره ده چې دوی الله نه مني دوی پیغمبر نه مني دوی قران نه مني زموږ سره ورانه خو موږ خدا خو خو چې دوی الله ومني دوی پیغمبر ومني دوی د قران ومني زموږ د دې بدن سره دښمنی نشته نه د ذات سره زموږ دښمنی نو زموږ پوله پټه شریک کچر ته دې زموږ د الله خبرو ته غاړه ایږدي نو موږ خو ته لا خوشحالي چې زموږ ملګری زیات شو او دې د جهنم نه بچ شو زموږ په جهنم نه پیرزو کیږي دې سي الا دا چې دې په کفر باندې پاتې شي نو د کافر د پاره د هدایت دعا غوښته د څه دي جایز دي دلیل یې پرې راوړی زه ته یو دا خبره ذکر کوم چې ما په دې کتاب کې اکثر په هر مسله یو دلیل ذکر کړی وجه دا دی چې دا کتاب ما اوږدوو نو ځکه چې ډېر اوږد شي بیا هغه اکثر چې څوک یې لولي تنګیږي خو دلته صرف یو دلیل یې په وضاحت کې ورسره بیا نور دلایل هم ذکر کېدای شي دلیل یې راوړی دی یو روایت دی چې دا امام بخاري راوړی دی په الادب المفرد کې او صحیح روایت دی أبو هريرة رضي الله عنه وي قدم الطفيل بن عمرو على رسول الله صلى الله عليه وسلم ويجي الطفيل بن عمرو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بصير عليه الطفيل بن عمرو قصة دا من بصيرت كي ذكر كري ورتيوه يا رسول الله ايدا الله پیغمبر إن دوسا قد عصت ايدا الله پیغمبر دوس قبيلي دا اللانا فرماني كري دا وأبت أو دا إيمان دا رولون إنكار كري دا دا طفيل بخبل دوس قبيله دي نو دا قلت دعوتكو بيا راغي يا رسول الله نيمني دوس قبيله ولا اسلام نمني انكاري كره دي فادعو الله عليها نو ايد الله پیغمبر خيري ورتوكا خيري چا توكا دا دوس قبيله خيري ورتوكا فظن الناس انه يدعو عليهم نو د صحابه کرامو د خلکوم دا سوچو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته اوس خیری کوي فقال نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اللهم اهد دوسا وات بهم اي الله ته دوس قبیله ته هدایت وکاو زما خوا ته راواله نو ګوره دیسې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کافرانو لپاره څه وغوښته هدایت وغوښته او بل واقعه په دې کې مشهور د طائف هغه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کاڼو باندې وویشتو د هغه نه وینې روانې او هغه وینې صفا کولې او ده وی الله زما قوم ته هدایت وکړه دوی نه پوهېږي جاهلان دي کوشش به دا کوې چې ته د دې خلکو خیرخواهي وکړې او د خلکو خیرخواهي د کافر خیرخواهي څه ده چې ته ده ته دعوت وکړې د ده لپاره دعا وغواړې چې الله یې دې دین ته راواړې د بعضو خو دا کوشش وي چې د دې مسلمانانو نه څنګه مسلمانان کافران کو چی وریو با سوی چرتا کفر تا پلانے کافر پلانے مرتد آغا کافر آغا مرتد الکا من کوشش دا کو چی دی کافرانو نا خلق روالو دی اسلام تا کوشش دا که چی زمان دی والی آخوا نا پا معمولی معمولی خبر با سڑے کافر کیا با دا کفر خبر آنی او با مرتد کئی بلکہ بس پا کی مسلمان تا دعا نا کئی لکو سی سڑے دے را بشی سمو خوالا دیر دی سر آگلی یار زمونږ رونه دی یا زمونږ بچی دی یا زمونږ تر زامن دی یا کاکا زامن یا انډیوالان نه مانی زمونږ خبر
موږ ته نصیحت از دعاګانې د هغو لپاره غواړه چې الله ته هدا الله دې تباه برباد کړي ته دعا خبره کړي. نه دې د ده خیر خواهي دا ده چې ته ده ته په طریقه خبره کوه او الله ته وایه، ځکه چې ستا کار لار خودي دې لارې ته راړول د چا کار دی؟ هغه د الله کار دی. نو الله ته م وایه او تم کار کوه. که په نصیب کې الله به ورته هدایت وکړي، که په نصیب کې نه وي تا خپله ذمه او خپله غاړه هغه زیاده کړه. نو کافرانو دپاره د هدایت سوال کول چې الله هدایت ورته وکړي داسې دي جایز دي، بلکه دا خیر خواهی ده انسانانو، ځکه چې موږ خدا نه غواړو چې یعنی موږ په دې نه خوشحالیږو چې جهنم دې ډک شي، په دې نه خوشحالیږو جهنم دې ډک شي. ها په دې خوشحاله یو چې یو سړی د الله دشمن دی او هغه جهنم ته لاړ، ځکه چې هغه دغه لایق دی. خو موږ دا وایو که چېرته د مرګ نه مخکې یو کافر ته توفیق د اسلام میلاو شي نو په دې موږ ډېر زیات خوشحالیږو، ځکه چې یو خو بې مسلمانان ډېریږي او بل دا سړی بت شو د څه نه د جهنم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په مکه کې دعوت کوو پاوله کې مشرکان ډېرو که مسلمانان مشرکان خدای مشرکانو ته ولې دعوت کوو چې دوی د جهنم نه څه شي بچ شي؟ پوه شوې په دې مسله؟